د افغان کډوالو د رایستلو اصلي لامل معلوم شو. ایران او پاکستان د کوم هدف لپاره افغان کډوال راباسي؟ د افغانستان د اسلامي امارت د استخباراتو لوی ریاست په دې تړاو څه وایي؟ السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. د افغان کډوالو په زور ایستلو تر شا سیاسي اهداف دي. د استخباراتو لوی ریاست مرسیال رحمت الله نجیب د پاکستان او ایران هیوادونو له لوري د افغان کډوالو ایستلو غبرګون کې ویلي چې یاد هیوادونه د افغان کډوالو په زور ایستلو تر شا سیاسي اهداف لري. ښاغلي رحمت الله نجیب زیاته کړي چې موږ د هیچا تر تاثیر لاندې نه راځو او افغان مجاهدینو د دې لپاره قرباني ورکړي چې آزاد واوسیږي. د استخباراتو لوی ریاست مرسیال بامیانو کې یوې غونډې ته همدارنګه وویل چې هغه څه چې د اسلامي شریعت او ملي ارزښتونو خلاف د هیچا سره یې نه مني. نوموړی زیاتوي چې د اسلامي امارت مسؤلینو هڅې روانې کړې دي چې افغان کډوالو ته تورخم او سپین بولدک کې سرپناه او نورې اړینې اسانتیاوې برابرې کړي. د یادونې وړ ده چې تېره ورځ د اسلامي امارت مشرتابه په حکم د پاکستان او نورو هیوادونو څخه په جبري ډول د افغان کډوالو رایستلو د ستونزو حل په موخه د ریاست الوزراء اداري مرسیال مولوي عبدالسلام حنیفي په مشرۍ د یو دیرش لوړ رتبه مسؤلینو یو عالي کمیسون هم جوړ شوی دی. دغه راز د افغانستان د استخباراتو لوی ریاست مرسیال ویلي چې هوایي ټکن کوونکي د امیر المؤمنین له امر څخه سرغړوونکي دي. د استخباراتو لوی ریاست مرسیال ملا رحمت الله نجیب د تېرې دوشنبې په شپه ګڼو هوایي ټکنونو ته غبرګونکي ویلي چې دا کار د امیر المؤمنین له امر څخه سرغړول دي او که چیرې په دې مرمۍ کوم کس شهید شي هغه ټکن کوونکی قاتل دی. ښاغلی نجیب دا څرګندونې بامیان ولایت کې یوې غونډې ته وینا کې کړي دي.